السلام علیکم students مارټن فزیکس کې زموږ سره سیکنډ ټاپک دی هغه د کامپټن افیکټ په کامپټن افیکټ بیسیکلی زموږ سره د فوټو الیکټریک افیکټ په شان دی this experiment shows the particle nature of light په دې کې هم فوټان یو particle nature of light شو کوي ټیک شو په دې کې فوټان is a particle behavior کوي یو انسیډنٹ ایکس ری فوټان دی دا ایکسپریمنټ شوی یو انسیډنٹ ایکس ری فوټان یې راواغستو چې دغه مومنټم دی اچ بای لیمډا دغه انرژي دی اچ اف یا موږ ځینې کیسز کې لیکو اچ سی ډیوایډ بای لیمډا د دې ځینې را روان دی او یو سټیشنري الکترون دی الکترون ایټ ریسټ دی ودرېږي نه خو دی به ته په الکتریک فیلډ او په میګنیټیک فیلډ ودرېږي مومنټم یې زیرو ده د ولاړې انرژي ما په کار دی چې دلته کې زیرو کړی وی ولې چې د ریسټ انرژي موږ نارملي په ام ناټ سی سکویر ظاهرو ټیک شو دا د ولاړې انرژي ده یو فوټان راغی او چې دې څنګه هیټ کو نو فوټان په یو ډایرکشن کې لاړ ټیک شو فوټان په یو ډایرکشن کې لاړ او ریکایل الکترون په دې ډایرکشن کې لاړ نو د دې فوټان چې کوم مومنټم وو شور خبره دغه به لږ کم شوی هغه به راشي اچ ډیوایډ بای لیمډا ډیش او د فوټان چې کومه انرژي وه هغه به هم کمه شي ګوره ښه د ده انرژي به راشي E is equal to hf dash یا E is equal to hc divided by lambda dash او momentum به راشي h divided by lambda dash په دې کې momentum یا انرژي د کم شو ٹھیک شو هغه انرژي د پاس شو د رواني momentum بشي mv او د رواني انرژي بشو mv mc سکوير بشي بیا موږ څه چلو کو موږ د دې momentum theta ته مخامخ واخلو چې mv into sin of pi او mv into cos of pi او د دمنګ واخلو ٹھیک شو د دې چې کوم مومنټم دی نو هغه تیټه د مخامخ راشي h by lambda dash دا راشي h divided by lambda dash into sin of pi h divided by lambda dash into sin of pi خیر زه خو هغه پروف نه کوم په دې ځکه زه صرف تغییر ریزلټس اخلم په دې ځکه دا فوټان چې راغی دا الکترون یې هیټ کولو په کار دی چې فوټان په دې کې ابزارب شوی او د سیده تللی خو دلته عجیبه کار شو چې فوټان په یو طرف لاړ او الکترون په بل طرف بالکل داسې مثال شو لکه کریم بورډ یو ګټۍ چې راشي سټیکر یې هیټ کړي داسې لاړ شي داسې دا خو کولیجن شو کولیجن خو اصلیت کې پارټیکلز کوي In 1923, Arthur Hooley Compton performed the Compton Effect. For the first time, Compton Effect worked a unique result. شو دا هغه ورځ چې کوم ورځ فوټو الیکټریک افیکټ کې پارټیکل نیچر ډیټیکټ شوی This experiment shows the particle nature of light ضروري خبره ده When an X-ray photon strikes a stationary electron که یو X-ray photon یو stationary electron hit کی it is scattered in one direction the photon به خپل په یو ډایرکشن کې لاړ شي an electron in other direction the photon ناغه یو stationary electron hit کو په خپل په یو ډایرکشن کې لاړ electron په بل ډایرکشن کې لاړ This is called Compton Effect. Compton was awarded Nobel Prize in 1927. General equation proof packet شته د F.Sc په کورس کې ما ډایرکټ equation ولیکو دا د general equation اوس ګورئ ها دا خو constant دی تاسو کله دې ټرم وګورئ نو it has dimension of wavelength dimension of lambda د dimension د length دی په میټر کې تمجر کولای شي که فرض کا انګل 0 انګل به 0 کړي دا فوټان ډیر زور ور دی ډیر راغی کنه چې د ځان سره په مخ ویوړو نو د الکترون هم د سره باندې د سین د دوه انګل به څومره شي 0 نو په دې کې ځلې کله شم په دې کیس کې چې highly energetic photon ډیر زور ور دی چې د څنګه راغی کنه الکترون ځان سره ویوړو د انګل په ځای به 0 راشي کا 0 د 1 برابر دی دوه کینسل شو 0 ضرب something راغی 0 wavelength کې change راغلی دی تاسو وګورئ initial او final یو شان شو مطلب there is no change in wavelength کې change نه دی راغلی د دې مطلب دا شو چې فوټان راغی ټیک شو او د ځان سره د الکترون په مخه ویوړو مثال هغه دا یو ریل ګاډی را روان دی او په دې ځای کې وته په ټرین باندې یو کس ولاړ دی سایکل ولاړ دی د ځان سره په مخه ویوړو د په مومنټ او انرژي کډو چینج رانه it means that incident photon is very energetic
and no change in wavelength occurs. نو دا کوېسچن راځي وایي minimum wavelength کې change څومره وي؟ موږ وایو په 0 ډګري او no change. 180 ډګري 180 ډګري به سي دا الکترون ډېر پاورفل دی. الکترون is very energetic. الکترون دومره مضبوط دی مثال یې د دیوال دی چې فوټان نغلو هیټ شو باونس بیک شو دا هغه د سره اړو پروا ونه شوه لکه دیوال له چې ته بال لا خلاص کړه هغه باونس بیک شي نو زاویه به څومره 180 نو دلته به تاسو ولګي 180 برابر دی -1 ماینس او ماینس به شي +1 دنه به شي 2 او د 2 means double change چې څومره ویولنت دی هغه په دوه دومره چینج راغی. It means that photon is completely reflected from electron and has a double change in wavelength. Wavelength کې double change نو دا خبر یاد وساتئ تاسو کوي په wavelength کې به maximum possible change پس کوم انګلي موږ وایو په 180 ډیګري او کفرس کا یو فوټان روان دی او دی جست ټچ کو سلایټ ټچ معمولی ټچ یو کو نو دی به بالکل په 90 ډیګري زی maximum touch ما وی باونس بیک maximum photon دی به سي د خو که سلایډ ټچ شو هغه minimum possible touch نو دی به سي په 90 ډیګري باندې بند کیږي. د کریم بورډ خبره ده دا کریم بورډ دی یو دا هول دی یو دا هول دی دا کریم بورډ دی ټیک شو یو دا هول دی یو دا هول دی ګیټې په دې ځای پر تر اوسه دا پوزیشن دی ته چې دا ګیټې د دې ځای ته لاړ شي ته بس چلوږي ته په سټیکر باندې ډایرکټ دا ځای هټ کی چې دی جست ټچ شي نو دی به سیده ځي په 90 ډیګري او کله معمولی په منځ هټ کړه نو دا به باونس بیک کیږي او کله لږه خطا کړم دی به میس شي نو هغه سلایډ ټچ لپاره انګل 0 پکار دی نو که انګل هغه مینیمم پاسبل ټچ 90 کاز 90 0 دا 1 به راشي دی چې ته ضرب ورکې کنه نو د ټرم دا یو ټرم نه دی has the dimension of length the dimension the length the unit per meter lage and is known as the Compton shift یا Compton wavelength دی ته ویل شي. نو په دې کې اصلیت کې زموږ سره دغه خبره ده چې فوټان behave as a particle ٹھیک شو زموږ سره a particle nature کې دا راځي دا پیر پروډکشن چې کوم دی دا خو خیر پر سلیبس کې نشته خو سمرګرو کړي دی نو زه به یې مسه ډیسکس کوم آسان دی. پیر پروډکشن کې څه چلو شي یو انسیډنٹ فوټان راشي یو نیوکلیس ته ورننوځي نیوکلیس کې ډیسنټیګریشن نیوکلیس unstable شي د unstable کولو لپاره particles وباسي د نیوکلیس واپس خپل حالت ته راشي انرژي راځي ماس پیدا کوي انرژي راځي ماس پیدا کوي ته د ماس وګوره هغه بالکل په خپل ځای ولاړ دی د دې مطلب دا دی چې انرژي کنورټس ته ماس شو انرژي کنورټس انټو ماس او د آینسټاین د ایکویشن پریکټیکلی ثبوت میلاو شو په دې ځای when a gamma ray photon strikes a nucleus یو gamma ray photon the nucleus strike it disintegrates the nucleus او دا gamma ray disintegrates split شي تقسیم شي and produces an electron and positron pair او دا electron او positron pair پیدا کوي this phenomenon is called pair production data pair production the mechanism is the example of energy converts into mass دا یو example دی چې energy پکې mass ته convert شو in this process law of conservation of charge and law of conservation of momentum both are obeyed law of conservation of mass law of conservation of momentum دواړه پکې obey کیږي ولې electron positron پیدا شو چې هغه کمباین کړي بیا د زیرو چارج ورکړي the minimum energy required to produce a pair and the position ګوره کم سے کم انرژي څومره پکار ده فوټان راغی چې ورنن وته یو الکترون پیدا کو یو پوزیټرون پیدا کو د الکترون د ټریول لپاره انرژي د پوزیټرون د ټریول لپاره انرژي نو زموږ سره دا ټول انرژي را پلس کړي چې عین څومره انرژي را لکه د فوټان سره هغه نو پیر پروډکشن وکړي کنه وجود نه وکړي فرض کا زوی مچره صرف الکترون پیدا کول ولا انرژي راته وای د ټریول والا خبرې به ورسته کو the minimum energy to produce a pair ignoring the kinetic energy نو ما انرژي 0 برابر واغستل انرژي د څه برابر دی الکترون m naught c square د rest انرژي ولې د ټریول خبره خو نه کو m naught c square نو دا به سره شي 2 m naught c square دا د m naught ویلیو دا د c square ویلیو دینه دومره جواب زراله دی په ډیوایډ کې په 1.6 into 10 raised to power minus 19 باندې دی به الکترون وولټ ته کنورټ شي نو دا بیا په میلیون کې ولیکنو دا رااله 1.2 میگا الکترون وولټ انرژي کله یو انسیډنٹ فوټون سره دومره انرژي وا دی به پیر پروډکشن کولای شي او که دومره سره نه ونه د پیر پروډکشن نشي کولای minimum دومره انرژي is required to produce a pair production
او د دې پیر پروډکشن ریورس پروسس دی که یو پوزیټران یو الکترون ته یو بل سره سټرایک کړي نو دا به ا پیر اف فوټان جوړ کړي ٹھیک شو دا به موږ سره څه چل کړي ا پیر اف فوټان جوړ کړي نو دا خو ماس انرژي ته کنورټ کیږي زما په خیال دې ته پکې ضرورت نشته ښه په دې کې ورو یو خبره یاد وساتئ کنه زموږ سره یو میټر دی ٹھیک شو او یو فوټان دی دې ته موږ انرژي وایو نو چې فوټان میټر سټرایک کړي نو څه چل کېږي نو لولنۍ خبره که ویزیبل لایټ نو دا به فوټو الکتریک افیکټ کوي دویمه خبره که دا چېرته ایکس ری دا فوټان نو دی به کامپټن افیکټ کوي لولنۍ خبره که ویزیبل لایټ نو دی به فوټو الکتریک افیکټ کوي ټیک شو دویمه خبره که دا ایکس ری فوټاني نو دی به کامپټن افیکټ کوي او دریمه خبره که دا چېرته ګیما ری دی به څه چل کوي دی به پیر پروډکشن کوي دا خبره یاد وساتئ ښه دا انټریکشن اف میټر وذ انرژي دی